امپلوي موږ سره دی هغه کې دا 15 کالمز دي یا 15 اټریبیوټس دي امپلوي آی ډي نیم ایڈریس سیلری او ډپارټمنٹ آی ډي نو اوس لږ شان راځو په ویر باندې کار کوو چې بای ما ته وښایه چې د دې ډپارټمنټ خلک کم کم دي د دې ډپارټمنټ کم دي نو دا کالم خو ما تاسو ته لاست ټایم ویلیو چې کالمز بعضې زه ډیټا څنګه به راغستی شم لکه که زه سلیکټ سټریک وکړم لږ به ریکیپ هم شي سلیکټ سټریک فرام امپلوی نو ما ته به ټول کالمز وښیي دا خو د یاد دي درته که ټیک شو زه ورته وایم چې بای نه ما ته صرف ای ایم پی نیم وښایه او هغه ایگزیکیوټ کوم نو ما ته به صرف ای ایم پی نیم وښیي خو زه ورته اوس دا وایم چې ما ته ای ایم پی نیم او ای ایم پی آی ډي وښایه د هغه کسانو چې کوم کسان د یو خاص ډپارټمنټ دی دا به خیر د ډپارټمنټ آی ډي واخلم چې کنفیوز کېږي نه اوس زه ورته یم چې بای ما ته د ون ډپارټمنټ کسان وښایه چې یاره کم کسان ما سره د فرست ډپارټمنټ دي یا د ون ډپارټمنټ دی نو د هغې دپاره به زه ویر کلاوز یوز کوم ویر کالمو کې سوري روز کې ما ته ډیټا فلټر کوي کالمو خو ما وکړه که نه چې بای دا کالم ویر چې دی هغه ما ته روز کې اوس ډیټا فلټر کوي دا هغه سرچنګ خبره ده که تاسو ته یاد وي موږ سرچنګ خبره کوله که نه نو ویر خبره به شروع کړو نو ویر ډپارټمنټ آی ډي از ایکول ټو 1 نو که زه ورته یم چې بای او دا به داسې وکړو دغه به سټریک کړو چې یاره لږ ټوله ډیټا موږ ته ښیي نو اوس که وګورئ نو هغه باقي یې ما ته ونه ښول ځکه چې دې ته ما فلټرنګ وکړو ویر ورته ما ولګو که زه ورته یم چې یاره ما ته وښایه چې د 2 ډپارټمنټ آی ډي کم کسان دي نشته دی د 2 کې 3 ما ته وښایه نو هغه ما ته دغه دی ښیي ټیک دی که نه نو دا یو سمپلسټ اگزامپل ما سره دا یو دی د ویر کلاوز یوز بی ایس تھرڈ بی دغه دی اس بی دغه دی که نه ټیک شو بالکل بالکل صحیح دی ښه نو یو اگزامپل ما سره دا شو د ډپارټمنټ آی ډي دویم اگزامپل زه ورته وایم چې سلیکټ سټریک فرام امپلوی ویر ای ایم پی نیم باندې زه فایند کوم از ایکول ټو ګل فار ایگزامپل که زه ورته یم چې یاره ته ما ته ښه خو دا به چونکې وارچار دی نو دا به په انورټډ کاماس کې ټیک شو سنګل کوټس کې وي نو زه به دا سلیکټ کوم او دا به ایگزیکیوټ کوم نو ما سره به صرف هغه وښیي چې کوم ګل یا ما سره چې دی نو خان ما سره دی نو فار ایگزامپل ما سره شو خان سو ما ته خان وښایه نو خان ما ته دغه دی وښودلی شو هغه برنۍ ډیټا ده او د لاندې د خان ډیټا ما ته وښودلی شو چونکې ما دا سلیکټ کړی نو ځکه ټول ایگزیکیوټ شو یو په ډپارټمنټ آی ډي شو یو په نیم شو نو مطلب دا چې په ډپارټمنټ آی ډي په نیم په سیلري په هر څه باندې زه کولی شم ټیک دی که نه اوس زه سیلري ته راشم زه په سیلري باندې کوم چې کوم ځای کې سیلري ما سره هغه څومره ده هغه د یو کس چې دی نو 25,000 ده چونکې انټ دی 25,000 نو ځکه به زه نو ما ته دا دریم نمبر باندې تاسو وګورئ دغه دی ما ته دا ښیي چې 2 جان چې دی نو د هغه سیلري 25,000 ده ښه انټیجرز دي نو انټیجرز سره زه هر څه کولی شم انټیجرز سره زه څه کولی شم زه ورته یم بی لیس دین ګریټر دین ایډیشن سبټریکشن دا ټول پکې زه کولی شم زه ورته یم چې ما ته هغه سیلري وښایه چې د چا د 20,000 نه سیلري زیاته ده ما ته هغه وښایه خیر 25,000 به کو where salary is greater than 25,000 نو که زه ورته دغه ووایم نو د 25,000 د دوو کسانو سیلري زیاته ده
صحیح دی کنه نو د 25000 نه چا سیلري زیاته ده د دې دوه کسانو زیاته ده نو خیال مو دی دغه ته چیرې زه څه غواړئ تاسو هغه د دې نه حاصلولی شئ خو که پته یې درته ها ما ته 25000 نه سیلري زیاته وښایه او په یو خاص ډپارټمنټ کې راته وښایه چې په ریټري ډپارټمنټ کې د چا سیلري د 25000 نه زیاته ده نو زه دم کولی شم نو اینډ پکې ور واچوم اینډ خو پیژنې که نه نو دې به کنډیشن نور هم فلټر آوټ کړو سره نو زه ما سره څلورم اگزامپل دغه شو چې یاره زه اینډ هم یوز کولی شم هم په هغې کې بل ما سره select asterisk from employee where name EMP name like us equal to او په like کې فرق دی like زه د پشانته یوز کولی شم نو که فرض که زه وایم چې یاره کې کوم دغه کې کوم نوم د کې نه شروع کېږي اماته وښایه نو کې او پرسنټ ساین به ورسره زه وکړم او چې ایگزیکیوټ کوم دا نو ماته به صرف هغه کسان وښیي چې د کې نه یې نوم شروع کېږي نو هغه دوه دي خان دی او کې خان دی ټیک دی که نه ماته هغه نوم وښایه چې د کې اچ نه شروع کېږي نو ماته به صرف خان وښیي داسې ده که نه ده ټیک ده ما ته دا وښایه چې ا په کوم نوم کې راځي نو پرسنټ ته سوري دا پرسنټ ساين ته مخکې او وروستو د ا نه ولګوه نو چې ا په کوم نوم کې ا راځي هغه به ماته ټول هغه شو کی سوري اباوټ دیٹ اگین چونکې زه غواړم دا چې دا فایل تاسو له درکم نو ا په کوم نومونو کې راځي خان جان او کې خان په ما سره دغه نومونه راځي نو دا درې څلور پنځه دغه شو ما سره اگزامپلز شو د چې یاره د سلیکټ سټریک نه زه کار اخیستی شم نو دا رو فلټرینګ او کالم فلټرینګ نن په دې باندې کوو